of Allah, the most kind, the most merciful, hilarious students. How are you doing today? I hope you are doing great. Welcome to our today's lesson from grade 11 English book, Unit 3, Lesson 6, Part 2. You can open your books on page 44. د لوی څښتن تعالی په نامه ګران زده کوونکو څنګه یې هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. لکه څنګه تاسو ګران زده کوونکو پوهېږئ د نن ورځې لوست مو د 11 ټولګي انګلیسي کتاب څخه دریم څپرکی شپږم لوست دی دویمه برخه او تاسو به د خپلو کتابونو 44 پاڼه راواړوئ او راځئ چې د نن ورځې درس پیل کړو. My dear students, before we start our today's lesson, let's take a short look what we have studied in the previous lesson. ګران زده کوونکو مخکې له دې چې نن ورځې درس پیل کړو ښه به وي چې تېرې ورځې درس ته یوه لنډه کتنه وکړو چې ښه درس کې موږ څه ولوستل. You know, my dear students, in the previous lesson we have studied one section revision. لکه څنګه چې تاسو ګران زده کوونکو پوهېږئ د تېرو ورځې لوست کې مې یوه برخه ولوستل هغه هم د ریویژن تکرار یا بیا کتنې برخه وه. نو ګران زده کوونکو د تکرار یا بیا کتنې په برخه کې هغه درسونه چې موږ مخکې لوستلي وي هغه ته یوه لنډه کتنه کوو تر څو وکولی شو یو ځل بیا تکرار کړو او مهم ټکي مو په ذهن کې پاتې شي. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. نو ګران زده کوونکو هغه د ریویژن برخه نو هیله ده ګران زده کوونکو دې برخه کې مو کورنۍ دنده هم درلوده چې هغه کورنۍ دنده مو ترسره کړې وي چمتو یې کړئ د درس په وروستۍ شیبو کې ګورو. My dear students, let's start our today's lesson. You know, in today's lesson we are going to study one section revision. ګران زده کوونکو راځو او د نن ورځې درس پیل لکه څنګه تاسو پوهېږئ د نن ورځې په درس کې یوه برخه لولو هغه هم د ریویژن یا بیا تکرار برخه ده. نو ګران زده کوونکو تاسو وګورئ چې په دې برخه کې موږ څه لولو او تکرار د برخې تېرو درسونه څه راغلي دي نو ګران زده کوونکو په ګډه به ورشو او دا برخه به وګورو. My dear students, before we start the main subject of our today's lesson, you can pick up your pens, open your notebooks and write the key points in our today's lesson. If you have any question at the end of the class, you can ask me. ښه ګران زده کوونکو مخکې له دې چې د نن ورځې درس هغه اصلي موضوع ته ورشو ښه به وي چې تاسو کتابچه قلم چمتو کړئ مهم ټکي درسره ولیکئ او همداسې کومه پوښتنه درسره وي کولی شئ د درس په وروستیو شیبو کې وپوښتئ. My dear students, today let's come to the main point of our today's lesson. راځو ګران زده کوونکو د نن ورځې درس هغه اصلي موضوع ته revision یا تکرار. Practice the giving instruction and change them from active into passive. نو ګران زده کوونکو ځینې لارښوونې دي دغه لارښوونې تاسې درسره تمرین کړئ او وروسته دغه کومې جملې چې په اکټیف دي معلومې جملې دي هغه به تاسې پاسیو جملو یا نامعلومو جملو ته واړوئ. نو ګران زده کوونکو موږ په تېرو درسو کې د اکټیف هم پاسیو برخه ولوستله چې اکټیف جملو کومې جملو ته ویل کېږي او پاسیو جملې کومې جملو ته ویل کېږي. نو ګران زده کوونکو یوه لنډه کتنه ورته کوو اکټیف جملو هغو جملو ته ویل کېږي چې په هغه کې هغه کار کوونکی یا فایل معلوم وي او پاسیو جملې هغو جملو ته ویل کېږي چې په هغه کې د کار کوونکی معلوم نه وي نو د عمل کوونکی یا ترسره کوونکی پکې معلوم نه وي. نو راځئ ګران زده کوونکو د ښه وضاحت لپاره به د لاندې یوه بېلګه ولولو او وروسته به دغه برخه په ګډه سره کار کوو. فار ایگزامپل ګران زده کوونکو بېلګه دلته they make shoes in that factory. وایي دوی په هغه کارخونه کې یا کارخانه کې بوټونه جوړوي. نو ګران زده کوونکو دا لومړۍ جمله چې ده دا اکټیف جمله ده چې په دې کې د کار یا د عمل ترسره کوونکی معلوم دی یعنی فایل کې معلوم دی څوک یې جوړوي هغه هغوی یې جوړوي. نو ګران زده کوونکو دا پاسیو ته څنګه چینج کوو دلته shoes are made in that factory. بوټونه وایي په هغه کارخانه کې یا کارخونه کې جوړیږي. نو ګران زده کوونکو په پاسیو کې دلته د کار کوونکی معلوم نه دی چې دا بوټ څوک جوړوي یوازې بوټونه هلته جوړیږي چې دلته بوټونه مهم دي یا جوړېدنه نو دې ته وایي پاسیو سنټنس. دا بېلګه وه. ګران زده کوونکو راځئ لومړۍ بېلګه به ولولو او دا به هم همداسې کار کوو چې پاسیو ته څنګه چینج کېږي. People must not leave bicycle in the driveway. وایي خلک باید هغه د موټرو لار چې ده کومه په هلته باید خپل بایسکلونه پرې نږدي. نو ګران زده کوونکو دلته د کار کوونکی څوک ده په دې جمله کې خلک دي. نو راځئ ګران زده کوونکو دا جمله به پاسیو ته څنګه چینج کوو. Bicycles must not be left in the driveway. نو بایسکلونه وایي هغه د موټر کوم ځای کې چې موټر ځي نو هلته باید پرې نه ښودل شي. نو دلته ګران زده کوونکو چې څوک یې پرې نږدي دا معلوم نه دی تنها باید وایي بایسکلونه پرې نه ښودل شي چې دا پاسیو
ټینس دی، یعنی فاعل یا د کار کوونکی پکې معلوم نه دی. دویمې بېلګې ته ګران زده کوونکو همداسې راځو. د built that building in 2008 وایي دوی هغه ودانۍ په 2009 کال کې جوړه کړه. نو ګران زده کوونکو هغه ودانۍ چې دوی په 2003 کال کې جوړه کړې، د کار کوونکی څوک دی په دې جمله کې؟ هغوی دي، هغوی دا کار ترسره کړی. نو پاسیو ته به دا ګران زده کوونکو دا سمپل پاست ټینس ته، نو سمپل پاست ټینس په ګران زده کوونکو څنګه چینج کوو پاسیو ته؟ That building was built in 2009 په 2009 کال کې دغه ودانۍ جوړه شوه. نو 2009 کال کې ګران زده کوونکو چې جوړه شوه، دلته هغه د کار کوونکی معلوم نه دی چې دا کار چا ترسره کړی. مقصد یوازې هدف دا دی، هغه ټارګټ یې همدا دی چې دا ودانۍ په دغه کال کې جوړه شوې. ښه ګران زده کوونکو همداسې ورځو بله بېلګه هم کار کوو چې د اکټیف نه درېیمه بېلګه ده. دلته راغلي The students will finish the course by July. د جولای تر میاشتې به د زده کوونکي د کورس ختم کړي، خلاص به یې کړي. نو ګران زده کوونکو څوک به دا کورس خلاص کړي تر د جولای تر میاشتې پورې یا به یې پای ته ورسوي؟ هغه سټوډنټ یا زده کوونکي دي. نو زده کوونکي ګران دلته د کار ترسره کوونکي دي. په دې جمله کې جمله معلومه ده، کوونکي د کار کوونکي هم پکې معلوم دي. نو دا پاسیو ته ګران زده کوونکو داسې چینجېږي. The course will be finished by July. و کورس به د جولای تر میاشتې پورې پای ته ورسیږي. نو دلته به دا کورس څوک ترسره ورسوي یا به یې پای ته ورسوي دا معلوم نه دی، یوازې کورس به پای ته ورسیږي. نو هغه د کار کوونکی یا سبجیکټ پکې معلوم نه دی. نو ګران زده کوونکو څلورمه بېلګه به هم کار کړو. They are repairing the streets this month. وایي په دې میاشت کې به دوی دا سړکونه بیا ځلې جوړوي، ترمیم کوي به دا سړکونه. نو ګران زده کوونکو څوک به دا کار کوي؟ دی، هغوی به کوي یا دوی به کوي دا کار. نو ګران زده کوونکو راځئ دا بېلګه پاسیو ته چینج کوو. The streets are being repaired in this month. وایي سړکونه په دې میاشت کې جوړیږي. څوک دا سړکونه جوړوي؟ ګران زده کوونکو دا سړکونه خپله جوړیږي، هغه فاعل کې معلوم نه دی، پاسیو کې نه معلومیږي ګران زده کوونکو. او راځم ګران زده کوونکو پنځمه بېلګه هم درته کارومه. They make these tools of plastics. وایي دوی دغه پلاستیکي وسایل یا توکي جوړوي. نو ګران زده کوونکو دا به پاسیو ته څنګه چینج کوو؟ These tools are made of plastic. او دغه وسایل یا توکي له پلاستیک څخه جوړیږي. نو ګران زده کوونکو په پنځمه جمله کې لکه تاسو چې ګورئ په لومړۍ جمله کې وایي دوی له پلاستیک څخه دا توکي جوړوي. په دویمه جمله کې وایي دا توکي له پلاستیک څخه جوړیږي. نو په دویمه جمله کې چې پاسیو ده د فعل هغه مجهول حالت دی، موږ په دې نه پوهیږو چې دا کار څوک ترسره کوي. نو ګران زده کوونکو دغه برخه د اکټیف ان پاسیو برخه وه چې د اکټیف جملو کې د کار کوونکی معلوم وي او پاسیو کې د کار کوونکی نامعلوم وي، یعنې چې دا کار څوک ترسره کوي دا موږ ته واضح نه وي. نو ګران زده کوونکو همداسې کاملای راځئ چې د ای سیکشن ته ورسو. My dear students, let's move on section E. نو ګران زده کوونکو سیکشن E په برخه کې وایي read the instruction below and change passive into active. وایي دا لاندې لارښوونې تاسې ولولئ ګران زده کوونکو. اوس به تاسې له پاسیو نه اکټیو ته جملې چینج کوئ. څه ډول به چینج کوئ ګران زده کوونکو؟ راځئ چې دلته ځینې بېلګې دي. لومړۍ بېلګه به یې ولولو تر څو موږ ته ښه واضح شي او د همدغې بېلګې پر اساس نورې بېلګې هم تبدیلې کړو. نو ګران زده کوونکو لومړۍ بېلګه موږ ته کار شوې دا لولم. The new product design has been finished. وایي د نوو تولیداتو هغه ډیزاین یا طرحه چې ده هغه خلاصه شوې. نو دا خو ګران زده کوونکو پاسیو سنټنس ته دا به اکټیو ته څنګه اړوو؟ They have finished the new product. وایي دوی دا نوي محصولات خلاص کړي دي. نو دلته ګران زده کوونکو په دویم جمله کې موږ ته معلوم شو چې دا کار چا ترسره کړی؟ دوی ترسره کړی. او په لومړۍ جمله کې دا راته معلوم نه دي. نو ګران زده کوونکو راځئ چې دا بېلګې له پاسیو نه اکټیو ته واړو. Dinner was being cooked when I arrived. وایي کله چې زه راورسېدم نو د شپې ډوډۍ پخه شوې وه.
نو ګران زده کوونکو چا پخه کړې وه چې خو جمله خو پاسیو ده په دې باندې موږ نه پوهېږو چې دا کار چا ترسره کړی نو راځئ اکټیو ته دا جمله چینج کړو she was cooking the dinner when I arrived وایي کله چې زه راورسېدم هغې دا ډوډۍ پخوله نو یا پخلی یې کاوه نو ګران زده کوونکو دغه هغه برخه ده چې موږ په دې جمله کې موږ ته معلومه شوه چې دا کار چا ترسره کړی هغې مېرمنې دا کار ترسره کړی دویمه بېلګه ګران زده کوونکو لولم were you taught English ښه ګران زده کوونکو were you taught English وایي آیا تاسې انګلیسي درس ورکړی یا ورکړی نو دلته به دغه برخه کې ګران زده دا پاسیو ته څنګه اړو کویشن دا کویشن فارم دی هغه د سوالیه بڼه ده did you teach English نو ګران زده کوونکو دا پاسیو نه اکټیو ته دا جمله واړول نو راځم دریمه جمله هم درته لولم ګران زده کوونکو the preparations had been finished by the time the guest arrived ښه وایي کله چې دا میلمانه راورسېدل نو دغه ټول چمتووالی خلاص یا پای ته ورسېد نو دا چمتووالی چا پای ته ورساو دا نامعلومه ده راځئ چې دغه ګران زده کوونکو the preparation had finished when the guest arrived کله چې ګران زده کوونکو دغه میلمانه وایي راورسېدل نو دا چمتووالی څه څه پای ته ورسېد نو دې جمله کې دلته ویلی شو ګران زده کوونکو they had finished the preparation when the guests arrived نو دا جمله ګران زده کوونکو داسې ویلی سو ځینې دلته په دې کتاب کې ځینې ځای کې ګران زده کوونکو په جملو کې ستونزې وي نو هغه هیله ده چې بیا پام ورته وکړئ او اصلاح کړئ که ګران زده کوونکو راځو څلورمه جمله لولو care should be taken when working on electrical equipment وایي کله تاسې په برقي وسایلو باندې کار کوئ هلته باید زیاته توجه وشي نو دلته به دا پاسیو ته څنګه چینج کړو ګران زده کوونکو دا جمله you should care when you are working on electrical equipment کله چې تاسې برقي وسایلو باندې کار کوئ نو باید پام وکړئ دا یې پاسیو ده او راځم ګران زده کوونکو پنځمه جمله هم درته لولم Japanese will be spoken at the meeting نو ګران زده کوونکو وایي دغه جاپاني ژبه په دغه لیدو کې یا پرې خبرې به پرې وشي په دې ژبه نو دا به ګران زده کوونکو څه ډول چینج کړو Japanese will speak at the meeting وایي جاپانیان به په دغه لیدلو کې خبرې وکړي نو ګران زده کوونکو دا هغه څه دي چې موږ ځینې جملې واخیستلې له اکټیو نه مو پاسیو ته دلته له پاسیو څخه مو اکټیو ته چینج کړي جملې له اکټیو راکړل شوې چې اکټیو کې ګران زده کوونکو لکه څنګه تاسو پوهیږئ ځینې جملې داسې دي چې هلته د کار کوونکی معلوم نه وي او پاسیو کې معلوم وي نو ګران زده کوونکو اوس راځو دغه برخه مو کار کړه نه هیله ده چې زده کړي مو وي او اوس راځو د پوښتنو وخت دی ګران زده کوونکو که اوس دې برخه کې کوم پوښتنه وي نو مهرباني وکړئ ښه ګران زده کوونکو پوښتنه شته ښه رومل جان ته پوښتنه لري مهرباني وکړئ استاد پر پاریشان کلمه څه معنا لري ښه ګران زده کوونکو ستاسو ټولګیوال پوښتنه وکړه چې د پریپریشن کلمه څه معنا ورکوي نو ګران زده کوونکو د پریپریشن د کلمې معنا چمتووالی تیاروالی ته وایي تیاری چمتووالی یا تیاری د څه لپاره چې تاسې امادګي نیسئ هغه ته څه وایي د پریپریشن وایي پریپریشن کلمه د ګران زده کوونکو همدا معنا وکوي هیله چې دغه برخه مو زده کړي ښه ګران زده کوونکو که اوس چمتو یې راځئ چې نن ورځې د درس لنډیز ته ورسو My dear students, let's do a quick recap of our today's lesson. In today's lesson, we have studied one section, revision. نو ګران زده کوونکو د درس لنډیز ته راځو لکه څنګه تاسو پوهیږئ د نن ورځې په درس کې مې یوه برخه ولوستله هغه هم د ریویژن یا تکرار برخه وه چې تکرار په برخه کې ګران زده کوونکو موږ جملې ولوستلې چې لومړۍ برخه کې اکټیو مو پاسیو ته چینج کړې او دویمه برخه کې مو پاسیو سنټنس یا هغه پاسیو جملې وي هغه مو اکټیو یا معلومو جملو ته چینج کړي نو هغه برخه ګران زده کوونکو هیله ده چې تاسې دغه برخه زده کړې وي او داسې درسره تمرین کړئ پراکټس یې کړئ او ځینې قواعد چې دي له اکټیو نه پاسیو ته ځینې جملې چینج کېږي نو هغه په نظر کې ونیسئ تر څو په سمه توګه وکولی شئ دا جملې چینج کړئ ښه ګران زده کوونکو راځو د درس وروستۍ شیبو ته
At the end of today's lesson, my dear students, you have homework. Your homework is important. It must be done exactly and properly. ښه زده کوونکو درس په وروستیو شیبو کې کورنۍ دنده لرئ، ډېر مهمه ده. باید امکان تر حده هڅه وکړئ چې کورنۍ دنده مو په سمه توګه ترسره کړئ. My dear students, just pick up your pens and notebooks and write the homework for tomorrow. ګران زده کوونکو قلمونو کتابچې اماده کړئ، ولیکئ کورنۍ دنده د سبا ورځې لپاره. homework کورنۍ دنده. نو ګران زده کوونکو دلته وایي change the following sentences from active into passive. دغه جملې به تاسو له اکټیو له معلوم حالت نه نامعلوم حالت ته چینج کوئ. نو ګران زده کوونکو لومړۍ جمله درته لولم. She has been teaching English. او وروستۍ جمله یې ده She taught them پښتو. نو دغه جملې به تاسو له اکټیو پاسیو ته چینج کوئ. دا هم کورنۍ دنده ده. ښه ګران زده کوونکو دا و د نن ورځې لوست. هیله ده یو څه مو تر زده کړي وي. تر راتلونکي لوست هم په الله سپارم. په مخه مو ښه شه. د بل درس له پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.